الحمد لله رب العالمين والعاقبة للمتقين والصلاة والسلام على خير خلقه محمد وآله وأصحابه أجمعين أما بعد فإن أصدق الحديث كتاب الله وأحسن الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم وشر الأمور محدثاتها وكل محدثة بدعة وكل بدعة ضلالة وكل ضلالة في النار وبالسند المتصل منا إلى شيخ الإسلام والمسلمين أمير المؤمنين في الحديث أبي عبد الله محمد بن إسماعيل بن إبراهيم بن المغيرة بن البردزبة الجعفي اليماني رضي الله تعالى عنه ونفعنا الله بعلومه آمين. قال باب قول الله ونضع الموازين القسط ليوم القيامة وأن أعمال بني آدم وقولهم يوزنوا. وقال مجاهد القسطاس العدل بالرومية ويقال القسط مصدر المقسط وهو العادل وأما القاسط فهو الجائر. حدثنا أحمد بن إشكاب قال حدثنا محمد بن فزيل عن عمارة بن القعقاع عن أبي زرعة عن أبي هريرة رضي الله تعالى عنه قال قال النبي صلى الله عليه وسلم كلمتان حبيبتان إلى الرحمن خفيفتان على اللسان ثقيلتان في الميزان سبحان الله وبحمده سبحان الله العظيم. الله پاک د خپل مخلوق د هدایت د پاره یو لاک سلیر زرا کم زیاد پیغمبران دنیا ته را لېږلي دي، ورسره آسماني کتابونه 104 الله نازل کړي دي. زمان پیغمبر علیہ السلام دا تمام پیغمبرانو سردار او زمان قرآن شریف دا تمام آسمانی کتابونو سردار. زمان دا قرآن شریف تشریح او وضاحت پیغمبر علیہ السلام پا خپل احادیث مبارکو کی کرے دی. صحابہ کرام دا احادیث مبارک یاد کری دی او محفوظ کری دی. صحابہ کرام په دنیا کې خوار وارو، نو دغه شانت دوی سره د احادیث مبارک هم په دنیا کې خوار وارو. محدثین حضرات لګیدلی دی ډیر محنت مشقت سره په دنیا کې خوار وارو احادیث را جمع کړی دی. دې سلسله کې امام بخاری رحمت الله علیه هم ډېر محنت مشقت سره ډېر احتیاط سره شپږ لکه احادیث مبارک را جمع کړي دي، یاد کړي دي. بیا دغه شپږ لکه احادیث مبارک هغه چاڼ کړل، په هغې کې انتخاب وکړ 9,010 احادیث مبارک په دې کتاب کې را جمع کړي دي. دا 9,000 یو کم اتیا احادیث مبارک چې دې کتاب کې لیکلی دي، د دې د لیکلو طریقه به داوا چې امام بخاری رحمت الله علیه به اول غسل وکړو، بیا به دوه رکعته نفل لمونځ وکړو، نو بیا به یو حدیث ولیکو. نو دا 9,000 یو کم اتیا کدا یو کم اتیا تینا لرکی و 9,000 پاتی شنو دیده پارا خوی 13,000 رکات نفل منس کری دی. نو دی دوم را دیر احتیاط سرا چی دا کتاب اولی کلی شو، نو علماء فرمائی چی اصح الکتب بعد کتاب اللہ تعالی، دا اللہ دا اسمانی کتاب نرستو صحیح ترین کتاب دا امام بخاری دا کتاب دی. امام بخاری رحمت اللہ علیہ دا 300 استاذانو نا علم حاصل کرے دی، 300 عالمانو نا استاذانو نا دا علم ذکر دی. دا امام بخاری رحمت اللہ علیہ شاگردان بلا واسطے چ براہ راست دا غنے سبق ویلے دی ناغا 90,000 ترسید دی. او یو ځل په یو مجلس کې 30,000 علما
راجم شویو امام بخاری رحمت اللہ علیہ وتا احادیث بیانول. دغه زمانہ کې لوډ سپیکر نو اور 30,000 کسانو ته به لوډ سپیکر آواز نه رسی. امام بخاری رحمت اللہ علیہ دا آواز رسول دا پارا 316 علماء دې 30,000 کسانو په دې منځ منځ کې زه په زه ودرولی روان اجتماع کې امام په لوډ سپیکر مونږ نه کوي او غلکونه خلق یې ناغي درته امام د الله اکبر آواز څنګه رسی. هغه میدان کې زه په زه غشنه کپڑا زوړندې په هغې لیکلي مکبرین کی جگہ نو هلته کې خاص کسان ولاړي چې امام الله اکبر ووایي نو دغه کسان یې واوري ناغي په زوره بیا آواز کوي نو ټولې جمع ته د امام د تکبیر آواز رسیږي. نو دغه سه امام بخاری رحمت الله علیه 316 علما په دې منځ منځ کې ځای په ځای ودرولي او امام بخاری رحمت الله علیه چې به کوم حدیث بیان کړ نو دغه مکبرینو به واورېد په زوره به وویل نو وروسته خلکو ته به یې ورسو. نو 30,000 علما ته په یو وخت کې درس کړو. کم صحابه کرام چې د هغوی نه دے بخاری کے حدیث مبارک را نقل شوی دے نو دا اغی صحابہ کرام و شمیر او سوا او یوش پیتا دے یعنی او سوا یوش پیتا صحابہ کرام و نمون پا دے کتاب کی لکلی دے او دا اغوی نے حدیث مبارک را نقل شوی دے. باب قول اللہ و نضع الموازین القسطہ پدے باب کے ددے آیات تفسیر بیانی گی ونضع الموازین القسطہ ددے آیات تفسیر دے باب کے راغلی دی. امام بخاری رحمت اللہ علیہ باب قول اللہ دا باب دے پا بیان ددے قول دا اللہ پاک کے چھے ونضع الموازین القسطہ منگ بکی تلے دا انصاف لیوم القیامہ دا لام پمانه ده فیلی فی یوم القیامه دا قیامت پر از که با من تلی ده انصاف کیدو یا دا لام چه ده لحساب یوم القیامه دا حساب کتاب در روز دا قیامت دا پارا با من تلی کیدو. دا موازین جمع دا دا میزان میزان تلی توی نو دا تل دا قیامت پر از چه حساب کتاب پکی گی نو دا با یو تلوی او کدا به ډیر تلوی. نو بعض علما وی چې د هر انسان د پاره ځان له تله ده او د هر عمل د پاره ځان له تله ده د مونځ د روجې د حج د زکات ځان له ځان نو دا ډیر تلی دي. نو دا جمع په دې ځای کې حقیقت دی او پا قرآن شریف کے نور زینو کم سی غید جمع راغلی و اما من خفت موازینه اما من ثقلت موازینه نو سی غید جمع قرآن کی راغلی دی نو دا جمع حقیقت دے. خو محققین علماء فرمائی چی دا تلا یا ودا دیری ندی نو چی تلا یا ودا نو تعبیر تی نپا جمع شوی دی دا ولی نو دا تعبیر تی نپا جمع کی گی پا اعتبار دا تعدد دا اعمالو چه مختلف قسم عملو نبا پی تللی کی گی منز رجا حج زکاة وغیرہ یا جمع پا اعتبار دا تعدد دا اشخاصو چه دا دیرو خلقو طول پا دے باندے با کی گی یا دا جمع را غلی دا پار دا تفخیم و دا تعظیم جدا یو عظیم الشان تل دا عام تل نا دی یو عظیم الشان تل دا دا تمام مخلوق اعمال اقوال پی تل لکی گی. بہرحال لفظ دا موازین جمع دا او دا موصوف دی او دا قسط ورلا صفت دی او موصوف صفت چه دی نو دے کے موافقت پکاری دلتا موصوف موازین جمع او صفت چه دی نو دا مفرد دی نو دا دے دو جوابو نکی گی یو دا چه و نضع الموازین زوات القسط من بکیگ دو تلے دا انصاف موازین اگر تلے
زوات القسط چې هغه د عدل او د انصاف دی، نو په حذف د مضاف سره شو. یا دا قسط لفظ مصدر دی او په مصدر کې مفرد او تثنیه او جمع سره برابر وي. د قیامت پر چې را تول کیږي نو دا تل بگدی سوک واضع د تلې کې خودن کې د تلې سوک. یو سوال، او د دې ټول نگرانی او سرپرستی به څوک کوي؟ او دریم سوال دا چې دا ټول به څوک کوي؟ او څلورم سوال دا دی چې د دې تمام انسانانو د طرف نه څوک نماینده به وي که به نه وي؟ دا څلور سوال دي. نو واضح د تلې کې خودن کې د تلې الله پخپلا، ځکه الله فرمایي ونضع الموازین القسط منگ بکیږو، نو کې خودن کې واضح الله دی. او د دې ټول او د تلې سرپرستی او نگرانی جبرائیل علیہ السلام بکی. او په تل ټول با عزرائیل علیہ السلام کوي. جبرائیل علیہ السلام تل سره سره ودریږي. ګوره کدا غځه کې یو بنده وی، الله زستا د حکمونو نه څه خبرو ما، تا به خپل پیغام ما ته را لېږلو، زما توره به دې کتلې او چې ما به څونه نیک مرونه کول، زه حکمونه نه یم خبره. نه جبرائیل علیه السلام ودي دروغ مو وایي، پیغام خو ما در وړی دی، زه به در تلم ستا پیغمبر ته به مې وي، هغه به تا ته وي منکرېږه ما، د الله پیغام تا ته رسېدلی دی، دروغ به نه وایي. نه جبرائیل علیه السلام دغلته ولاړ دی دپاره. او عزرائیل علیه السلام وایي، وی الله دا ستا بنده دی، چمغړک مې ولی تو کړی دا، تا ته مې پیش کړی، ته پیشو دی پیشو سا. او د بندیانو له طرف نه څوک نماینده به وي؟ او حضرت آدم علیه السلام به د تمام انسانانو د طرف نه په طور نماینده ولاړ وي. د بابا مخکې به تول کیږي، د بچو تول شروع دی، بابا به ورته ګوري. دا څلور شو. د دې نه علاوه یو بله فرشته تل سره ولاړه وی، او چې کوم انسان کامیاب شو نو دغه فرشته به اعلان وکي، فلانی د فلانی زوی داسې کامیاب شو چې چرې به ناکام نشي، او فلانی د فلانی زوی داسې ناکام شو چې چرې به کامیاب نشي. او دا اعلان به تمام مخلوق اوري. دا ټول چې کیږي نو دا ټول طریقه به څنګه وي؟ څنګه ټول وي؟ نو د دې مختلف کیفیتونه دي. دا انسان به تلل کیږي، یو کیفیت یې دا دی. نو کم انسان چې په اخلاص نیک عملونه کړي نه به وزنداري، او دا کم چې ریاکار او مکار دی، دې د مچ او د ماشي د وزر برابر نه دی، به سپک وي. سپک خلک به سپک شي او درانه به دغلته درانه شي. په صحابه کرامو کې عبدالله ابن مسعود رضی الله تعالی عنہ ډیر کمزور ټپ ټپ بدن والا انسان و. یو ځل یو صحابي د ونې لخته ونیوه او راښکته یې کړله، نو عبدالله ابن مسعود ورغی، نو دم دا لخته ونیوله. هغې بل صحابي لخته پرېښوه، نو لخته اوچته شو. عبدالله ابن مسعود یې ځان سره اوچت کړ، نو دې په لخته پورې زوړندو صحابه کرامو ته قتل، نو خندلې وې، دونه سپک دی چې لختې اوچت کړی دی. چې ټولو خندل نه پیغمبر علیه السلام وی، خان دی ما، نن خو تاسو ته دې سپک ښکاري، خو د قیامت په ورځ به دې د احد د غر نه زیات وزنداري. نو دې نه معلومه شو چې نیک عمل والا انسان دا به درون وي. صحابه کرام ښکلی درانه خلک وو، او پښتنو کې هم دا لفظ دی چې یو عزتمند بنده وي دا ډېر دروند سړی دی، وي دا فلانی څه سپک دی. نو عزتمند انسان دا درون وي. درنو خلکو سره ملګري شئ، تاسو به هم درانه شئ، او سپکو سره مه یو ځای کېږئ، کنی سپک به شئ. د سیند په غاړه باندې پټي دي، او پټو سره داسې یو لاره ده، پیاده خلک هم پیزي او دا څاروي هم پیزي راځي. نو اکثر په داسې لاره کې ریګ زیاتی ده، نری میده خاوره ده پکې زیات وي. میخه یا سنډه روان و، په هغې لار باندې سوټه وکړله، هغه سوټه په هغې خاوره د پاسه ور پرېوتله،
روز دو چه تیری شو نور و هوا پی لگیده نو ده سوٹی ده بر طرف اوچ شو و دنن لالم دارا وڑو لو بی کول کانی ویشتر را ویشتر یو ماشوم کانی ویشتر دا سی پتیزه اگه کانی پترس ورقه و ده سوٹه که نیم ورنن و تو نیم بهارو برا مخ چه اوچ شو و کنن اگه ده کانی پا که نیم ورنن و تو و نیم بهار ده درست دو تیری شو نور پی لگیده نو ده سوٹه دننم اوچ شو لو ده کانی پا که کلک پون خطا سو روز پس بارانو شو نو چه بارانو او شو پا دیزمک او برا لینو دا سوٹی دا دیزمکی نو اوچه تا کرلا لکه آغی تا خلان دی نره میده خوالا لکه دا پودر را چولی شو از مکی خونی ولی نو اوچه تا اکلا دا او بود سر دا پاس دا سوٹ روانو سین تا ور پریواتلا پس سین که دا او بود پاس دا سوٹ روانو منس که کانی نخطی دی دا سین پا ویخ که او کانی دن آغا والا آوازر که کانی و مزه دی اکرل سنگ دا او بود پسر روانی سیلو ندی اکرل مزه دی اکرل نو دا سوٹ که جن خط کانی دی و توی وی کانی اتا پخ پل زی پروتی تدرونی زسپک و سر یوزه شم نو سپک شم دا او بود پسر روانی سپک و سرم خدای ما یوزه کهو کنی لکه دا سوٹ سپک اغیر سر دا کانی پشان درون بندم سپک کارشی اللہ هم درنو خلق و سر مین محبت پیدا که او دا سپک و نم اللہ اساتا نو عبدالله ابن مسعود درون دی دا احد دا غرن بزیاد وزنداری نو دا طول یو کیفیت داشو دویم کیفیت دا طول داری چی عملناما تللی کی گی با دا یو انسان دا گناہ لیکل شوی غٹی غٹی رجسٹری یو کم سل دا دا بدے تلک پرتی دی او ہر یو رجسٹر دوم رلوی چی حد نظر پورے رلوی دی دا بندز لکی وی چی غرق شما تا باشم یو کم سل غٹی غٹی رجسٹری او ٹول دا گناہ نڈک اس بمی دوزخ کی واچی اللہ و تیتا پا امنے پتا به ظلم نکیگی تا سر عدل و انصاف بکیگی اوستا یو امانت ما سر شتا نو دی بنده چه تا پا اخلاص کلمه ویلی وا او پا ورکوٹی چت اغا کلمه لی کلی دا اللہ اغا را روان دی کلی دا کلمه دا نیکیر تلکی وا چه وی نو دی پا دیزلکی وی چه دا یو کم سل غط و رجستر و پا مخ که ورکوٹی چت با سو وزن لری خوچه دغا ورکوٹی چت دا نیکیر تلکی ورواچه نو تل بدرنشی یو کم سل رجستری بس پکی شو دا دل کامیابی اعلان بوشی عمل نامه با تلیلی کیگی او درم کیفیت داره چه دی عمل لبا اللہ جسم ورکی نو دا جسمون با تلکی واچی و تلیلی کیگی با یو بندق پل طول تولار دی او دا نیکی تلی دا سی کما کما اخکاری انا گانا یو اوریز غندر آغلالا او دا نیکی تلکی پریوت او دا نیکی تلی پدرنشولا دیو یا اللہ دا سشی دیو دا دا کمی راغی اللہ و تیتا عالم و تا دنیا کی خلق تا علم خولی دے ستا شاگردان و نور تا علم خولی دے تا سلسلہ جاری و نستا پا خودلی شوی علم چی چا عمل کری دا ہوئی تا دخپل عمل پورا پورا عجر و سواب ملو شو وستا ہم پا کدا ایسا دا چی دانے کے اطلاقی لی دا اوریز غندرالا دا پا کستا ایسا دا ناغیل جسم ورک دا اوریز شکل او تلا درانا شونا دا عالم دا قلم سی با تلیلی کی گی دا شہید وین با تلیلی کی گی دا عالم دا قلم سی دا شہید دا وین نزیاد دا وزن دار بوی دا مختلف طریقے دا طول با دا قیامت پرز باندی وی اس یو سوال داری چی اللہ تا خدا خپل بندہ اسم معلوم دے کہ طول کیاو کنکے بغیر دا طول نا اللہ تا ہر بندہ معلوم دے چی خدیو که خراب طول تا ساجد دے جواب دا دے چکا اللہ دا خپل علم مطابق دا یو بند بارک حکمو کچ دے دوزخ تا بوز ہے اسے ندغل تا موجود خلق وی دا غریب خوی اسے بیسا دوزخ تا بوتا اسے بیسا ندے بوتا لے بلکہ دا تمام مخلوق پا مخ کے دا گند عملونا اخولی شو اتللی شو اس چی حکمو شو چی دوزخ تا بوز ہے نار سڑی وی دے دا دوزخ لیک دے زکے بوتا دا سرا انصاف شو ظلم ندے شوی نو دا طول کیگی دا پارا دا اظہار دا عدل او دا انصاف او یو بل بندہ اللہ ازان تا پیش کی او تا پوست کئی بندہ دا فلانی دا گناہ کار دے کرے دے وی آو کرے میں دے او شاہ تا گوری
بیا دا بلی گناہ بلی دا دیرو گناہون تا پوستی کی گئے دے پا ہر گناہ اقرار کی خو ارزل شاہ دا گوری اللہ دی ولی شاہ دا گوری وی دا گناہ اقرار کوم شرمے گا مسوک بمیوینو کنا گیر جا پیر گورم دا خلق مک کی اقرار کوم اللہ دی دنیا کی دی گناہ کولا نالتا می دا باندے پردہ چولے سوکم دا ننو خبر اس جی صاحب کتاب دا سرکوم اس میں در باندے پردہ چولے سوکم تا نوینی رے گا ما وزا چھتا دونا حیاء کے یو خوابر خواگوری زا ٹول گناہ ہونا می دا لپنے کے بدل کو زا جنت تزا نو دے دے کے تول اوشو سڑے معلوم شو چھے دا دو زخ لیق دے خو اللہ پہ رحم ہوکو نو تول کی گی دا پارا دا اظہار دا رحم او دا کرم یا تول کی گی دا پارا دا اظہار دا عدل او دا انصاف وَأَنَّ أَعْمَالَ بَنِي آدَمَ وَقَوْلَهُمْ يُوزَنُو عَمَلُونَ دا بَنِي آدَمَو قول دا بَنِي آدَمَو يُوزَنُو تَلِلِ کی گی با دے الفاظو نا معلومی گی چھے عام تمام انسانان دا دوی عملونا با تللیشی ومحققین علماء وینا دا ارجا طول ضرورت نشتا بازے پکے مستثنا دی تمام پیغمبران دا غوی طول عملون نیک دی بدی اڑشتنا دا غوی دا طول ضرورت نشتا او بازے امتیان دا غوی نیکی دیر زیادتا دا نو دا غوی دا طول ضرورت نشتا او دا مدینه منوره قبرستان دی جنت البقیع و دوی داغی مبارک حدیث مبارک کی راغلی دی او یا زر کسان تا دے مقبرینا بغیر حساب جنت تبزی داغوی دا طول ضرورت نشتا دا کراچے مفتی تقی عثمانی صاحب دامت برکاتو ہوئی دا حدیث میں اوکتوی دیر خواب شب چی دا پیغمبر علیہ السلام دا امت شمیر خو دیر زیاد تے دا او یا زر خو اڑو کے مال گم ندا نو چھے مفتو کرا لبخل کے نو دا دونا لگ بدی دیر بخلیو وی دے حدیث تا خپاو ما وی او کتاب میں کرتو دا دے وضاحت نور را پیدا شو وی چھے او یا زر کسان دا جنت البقین بغیر حساب جنت تزی پا دے کے ہر یو کس سربا او یا زر نور بغیر حساب زی اس وی ملو میں خشو جدک خیری دیر شو اور دیر خلق پا مدینہ منورہ کے دیر پارا دیر دی چھے مرگے برا شو دے مدینہ پزمکہ کے بزر دفن شما زبان بے حساب جنت تلار شما و دا ارچہ نصیب خونہ دا چل تیرے دفن شی طول مرال تا تیر کی دے آخر کی ویرے پاکستان تا میں لگڑا شوئے دے بیا برا شم چھے دل تراشی مرشی دل تخاخ شی آغاز مکہ نصیب نشولا دا ہر چاز لغواری چھے آغاز مکہ کے دفن شما اور دا آغاز مکہ برکت دارے چی دا چا دا بدن اجزا پا دا غزمکا کی پرات دی بی ساب بی کتاب آغم بخلی شوی دی دا آغم متعلقین مفتو کی بخلی کی گی چی دا بدن اجزا دا غزمکا کی پرات دی استاس خومز لکی گی دا غزمکی تا یو آسان طریقہ را تا خیمہ چی کم خلق حج عمری للار شی او مدینه منوره تلار شنو دا خپل نکونه ویخته دی والی او پا دغی مقبره که دی خوره که دی دفن کی دی دی پاکستان تلاش و دا دولا بدن اجزا حل تا پراته دی نا قیامت پرستا دا دی نکونه دا برا کدم تا بخی او ستا متعلقین خپل خپلوان یاران دوستانم دا سر مفتو که بخی نا نکونه خوب حل تا خاخ که کنه حج عمره لجلار شه و دا غزه سرکاری عملی مخ که دا کارمک و بیده نپریدی اگوی دا سیزونه نمانی دا دا نیکانو خلکو حال شو او دا سوچه کافر دا خو ټول کفر کفر کړی دی او نیکی اړشتنا دا خو د دوزخ خشاک دی او داسې ورونه وته د دوی د ټول ضرورت نشته دی ځکه الله فرمای فلا نقیم لهم یوم القیامت وزنا من دوی لپاره تلی نږدو وقال مجاهد القصاص العدل بالرومیه دے باب کې د آیات تفسیر بیانېږي نو امام تفسیر مجاہد رحمت اللہ علیہ اغوائی چی پدی دے کی نضع الموازین القسط قسط لفظ دل تراغی بل دے وزینو بالقسطاس المستقیم قسطاس راغی لے نو قسط و قسطاس پا مانا دا عدل لے مجاہد وی القسطاس و العدل دا پا مانا دا عدل و دا انصاف دے کما جبا کی بر رومیہ در روم پا جبا کی
اس پتہ دے سوال را پیدا شو کہ انا انزلنا قرآن عربی منگا قرآن عربی جب کے نازل کرے دے مدا یو ٹک خدا عرب نہ دے دا خو پک دا روم راغے قرآن را لد عربیت نہ اوستو نو دا دے خبر جواب دا دے چه دا قسط و قسطاس پا اصل کی دا عربی لفظ دے دا رومی نا دا دا عربی لفظ دے خو دا روم خلق ام پا دق مانا خپل جبا کی ہم استعمال کو نو دے توی توافق دا لغتینو غیر عربی ندے دا دا عربی تکی دے خو چه سنگ عرب خپل جبا کی استعمال او رومیان خپل جبا کی ہم استعمال کو دا تنور پا پختو کے تنور دے پا اردو کے تنور دے پا فارسی کے تنور دے پا عربی کے تنور دے پا دے ٹول جب کے تنور تنور دے او قرآن کے راغری وفارت تنورو اس بسو کوئی چی پا قرآن کے پختو راغلا نا قرآن کے پختو ندر راغلے پختو کے دا قرآن ٹک راغے دا تنور دا عربی لفظو پختنو پا خپل جب کے استعمال کر دیتوی توافق دا لغتینو ويقال القصد مصدر المقصد وهو العادل واما القاصد فهو الجائر امام مجاهد رحمه الله لوي كان قصد بمعنى العدل له وذا قصد بمعنى الظلم هم رازي حدثنا احمد بن اشكاب قال حدثنا محمد بن فزيل عن عمار بن القعقاع عن ابي زرعه عن ابي هريره رضي الله تعالى عنه قال ابو هريره رضي الله تعالى عنه دا جاہلیت پا زمانہ کے دا دنم عبد الشمس دنور بندہ او چھے کلے اسلام قبول کر نو پیغمبر علیہ السلام ورا دا نم بدل کر عبداللہ یا عبد الرحمن نمی ولکی خود او پا عبداللہ و عبد الرحمن سوکن پیجنی او پا ابو حریرہ ٹول خلق پیجنی نو دا نم ابو حریرہ سنگا جوڑ شوی دے وی دا دا پیشوڑی رکھو خوا ہر وقت با پیشو و سر دے لستونی کی بیزان سر گرزولا کز انگل تتنوں با پیشو و سر او کز جمعت تتنوں بے پیشو پا لستونی کی پرتاوا پیغمبر علیہ السلام وزید تو خود پیشو پلاری پس اب قنون پیو لگی دا ابو حریرہ دا پیشو پلار مسجد نبوی سر خواہ کی او ڈباو دن کاچا پیغمبر علیہ السلام جوڑا کرو پاگی با طالبان را جمع کی دل و سبق بیوی دا دغی مدرسی طالب ابو حریرہ ہم دے د پنځه زره درې سوه اویا احادیث را نقل کړي دي نو دا د مرګري د مدرسې ده ته وایي چې ابو هریره تم د دې مدرسې طالب او منګم موږ خو دونه احادیث نه دي یاد کړل کړه ته دا دونه ډېر دي څنګه یاد کړل نو دی ورته ستاسو پټې وو باغمو دکانمو بازارمو تاسو پټو ته تلې دکانونو ته هم تلې مدرسې ته هم راتلې او زما خو پټیم نو دکان میں نو خو مدرسې ته راغلی ما وخت مې ډېر لګولې دی مدرسه کې ځکه مې احادیث یاد یاد کړي دي او بله وجه دا ده چې ما پیغمبر علیه السلام ته ګیله وکړه چې زه حدیث یاد کړم ما نه هیر شي وی پیغمبر علیه السلام راته چې صادر ویل کړه نو ما صادر ویل کړه نو د غیب د خزانو نه د حفظ د خزانو نه یو څو لپې پیغمبر علیه السلام را واغېشته زما صادر کې ما ته واچولې او ما صادر غونډ کړو د اړه پورې مې جوختونی و بد هغې نه پس ما نه څه نه هېرېږي دعا به ته پیغمبر علیه السلام کړی دې باوجود ده به روزانه چې اوده کېده نو د احادیث به اړول ګردان به کو لکه د قرآن حافظان چې ګردان کوي نو په تراو کې ډېر ډاډه قرآن وایي چې ګردان نه کوي بیا هغه منخلي نو دا بم گردان کا احادیث بے وی دے وی قال النبی صلی اللہ علیہ وسلم کلمتان حبیبتان الی الرحمن یا دو کلمی دی حبیبتان محبوبتان الی الرحمن دو کلمی دی چی دا غی قائل اللہ تا محبوب دے اغا اللہ چی نمی رحمان دے اغا کلمی کمی دی سبحان اللہ و بحمده سبحان اللہ العظیم دا خو کلمی ندی دا خو کلام دے او دل ترال کلمتان نو دا کلمتان پا مانا دا کلامان نو دا کلمه اطلاق پا کلام کیگی یو دو کلام دی حبیبتان محبوبتان چه دا دی دو کلامونو قائل اللہ تا محبوب دی
دا محبوب سے مطلب دے اللہ پاک دے کلمات و قائل تا دا خیر رسول ارادہ کرے دا جدا وظیفہ سو کئی اللہ بدل ڈیر خیر ور کئی خفیفتان علی اللسان پجب باندے آسانی دی سپکی دی سب بوج و تکلیف بھی نشتا ثقیلتان فی المیزان پتلک درنی دی نو ترجمہ طلباب سر دے دے کہ مناسبت تمراغی چہ طول بکے گی اعمال اقوال بتل لکے گی نو دا اقوال وزندار دی پتلکے اور دا طول پا دنیا کی نکے گی دا بعد الوفات کی گی دا مرگ نہ پس چہ دنیا سر دے تعلق کٹشی آخرت تا اورسے گی انقطاع راشی نو بیا بطول کی گی دا امام بخاری او عادت تے چپ آخر کے دا سے کلام پیش کی جاگے کہ انقطاع تے اشارہی براعت الاختتام دے پی کتاب ختمی نو دنیا باندے فنا رازی امام بخاری وی پا مام فنا رازی و پا دے ٹول جہان بم فنا رازی نو کل من علیہا فان ویبقا وجہ ربک ذل جلال والاکرام او بندہ چھے دا دنیا نا رخصتی گی او دیوی چھے لا الہ الا اللہ نو دیبا اللہ جنت دبوزی من کانا آخر کلامی ہی لا الہ الا اللہ دخل الجنہ اگر سوک جا خیر کی دا کلمہ نصیب شو چھے لا الہ الا اللہ نو دیبا جنت داخل شی را لا الہ الا اللہ دیتا وی نفی اثبات لا الہ حس معبود نشتا نو دا نفی دا الا اللہ مگر یو اللہ شتا دا اثبات شو نفی اثبات لا الہ الا اللہ نفی اثبات او آخر کے چلا الہ الا اللہ رچہ نصیب شی دخل الجنہ امام بخاری دے دے کہ دا نفی اثبات پر نوے ترس کے وی سبحان اللہ و بحمدہ دا سبحان اللہ و بحمدہ دے کہ نفی او اثبات دے نفی پک سنگا دا سبحان اللہ اللہ کے حس قسم عیب نشد دا نفی و بحمدہ تمام خوبے و کمالات پا کشتا ندا اس بات نفی اس بات پا نوے طرز ہوئے سبحان اللہ و بحمدہ زپا کی بیانوم اللہ لرا و بحمدہ سرد حمد و دا سنا دا اللہ سبحان اللہ العظیم زپا کی بیانوم اللہ لرا اگا اللہ چی دیر لوے دے کزپا کی بیانوما نہم اللہ پاک دے او کزپا کی نبیانوما نہم اللہ پاک دے نظما دا پاکے بیان اول بیا سفیدہ شولا نہ فیدہ اشتا پیو دیوال چی غٹ شیشا دا مخ کتو لگی دلی وی او دا شپی پا تور تیارا کی او بنداغی دا مخامخ بیٹری اوالا نہ دا بیٹری رانا چی دی شیشی لالا نہ دی شیشی دا رانا دا سی واپس رو تم بولا نہ چا چی بیٹری والا نہ دا گیر چا پیر رانا جوڑا شولا خدیر رانا نہ دا رانا چی را او تم بیدلا نو پا عربے کے دیتا وی انعکاس نو دا سبحان اللہ و بحمدہ سبحان اللہ العظیم پا دے کے صفت انعکاسی دی نو چھے کم بندوی اللہ پاک دے اللہ پاک دے دا پاکی دتا رو تم بے دا دیم پاک دے کدہ یو بندہ دا گناہونو دا خیرے دا سمندر دا زگونو عمروی او سحر ما خام دے سل زر دا کلمے وی نو دا ٹول گناہونو بے اللہ معاف کی او کہ یو بندہ خوار دے او غریب دے نو دا غریبے او دا نیستے خیری باندے کا کر دے او سار او ما خام سل کرتے وی نو دا غریبی باتے نلرشی نو مالدار با غمشی نو ہم باتے دا گناہ خیری لرشی ہم با دا غریبے خیری بلرشی نو ہم دے دنیا ہو گٹے نو ہم دے آخرت ہو گٹے نو نور دا خدا نسواری او کدا جمعہ دا مانزن پس سل کرتے سبحان اللہ و بحمدی دا چا ہوئے یو لاک گناہون دا دبا مافشی او سلیریش زر گناہون بے دا مور او بلارم مافشی آسان وظیفہ دا سار ما خام اموائے او دا جمعہ مانزن پس اموائے دا ختم پا موقع چا سونا بندیان موجود نا غطول بووی چا سبحان اللہ و بحمدی سبحان اللہ العظیم سبحان ربک رب العزت عما یصفون السلام علی المرسلین والحمد للہ رب العالمین.